پدې میاشت کې اور د رسول الله مبارک عظیم الشان صحابي چې زمونږ په اسلام کې او زمونږ په شریعت کې دا ډېر لوی نوم دی، اور راجز او صحابو کې مالی بنیاد باندې کمزورې خو الله ته ډېر خوښ او ډېر ګران، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر محبوب صحابي، ډېر په خدای ګران او ډېر الله ته خوښ صحابي حضرت بلال رضی الله عنه وفات شوی. حضرت بلال د پلار نوم رباح و، مناسب ګڼم چې داغه حالات درته ذکر کوم، ځکه یو هم سیز دی چې هغې ته مونږ اذان وایو اقامت بانگ، نو د سره دې سره د حضرت بلال رضی الله عنه خصوصی نسبت او تعلق دی. د پلار نومې رباح و، رباح، او د مور نومې حمامه، او اصل کې د حبشې نه راغلی و، مور یې وینزا وه او دیم غلام و. حبشې نه راغلی او په مکه مکرمه کې سره اوسېدل، او دې پیدام په مکه مکرمه کې دی، او د رنګ نه تور و خړ، او تاریخ لیکي چې ویختیم ګلګوچی و، او اوږد قد و، او وجود نری لرم، او په مکه شریفه کې د عبدالله ابن جدعان داغه غلام، هغه له بېګډې چیلی سرون. نو کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله نبوت ورکړ، نو د مکې نه بار مینا طرف ته حضرت ابوبکر صدیق او حضور پاک مبارک دواړه یو غار کې ناست. حضرت ابوبکر ته دین خو قرآن ورته خو، او ځان له ناستو څه خپلې مشورې به هم کولې د دین او د اسلام متعلق. نو دې بلال هلته ګډې چیلی سرول دا عبدالله ابن جدعان، نو حضور پاک ولا آواز ورکوي، یا غلام اے لکا هل فی شاتک لبن، ستا دې ګډ چیلی کې پیشته چې مونږ لرا کې. نو هغه ورته وی چې زما ګډ چیلی خو ټولې اوچی دی، یو چیلی کې یا په یو ګډ کې لږ غوندې پی دي چې ما ځان له ساتلی، خو اوسی رکما علی نفسی، نن به زه تاسو په ځان غوره کم خیر. ځکه هغه خو پیژندل د مکې اوسېږي، دې مکه کې پیدا دی او په مکه کې اوسېږي، او حضور پاک پیژنده چې پیغمبر علیه السلام د یو لوی خاندان سره تعلق لري، او په ټولو قریشو کې معزز خاندان دی هغې سره تعلق، او ابوبکر هم پیژنده رضی الله عنه. نو اوسی رکما علی نفسی، زه به تاسو په ځان غوره کم. نو رسول الله مبارک دا غار نه راووته، او هغه چیلی ولا د بوتلا چې بویا ته لږ پی و پکې معمولي غوندې، نو حضور پاک په غلان باندې لاس کې خود، او د لرګي یو کاسه وه په هغې کې ولشله، چې وی لشله کاسه ډکه شوه نو پخپله وسکله، بے دوباره ولشلا نو کاسه ته بیا ډکه شوه نو په حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه وسکله، نو درې باره ته بیا کاسه ډکه ولشلا نو بلال ته وی ها ته وسکا، نو دې حیران شو چې دې کې خونی مکاسه پېم، نو دینه خو درې کاسه پی وستل، او اوسم په غولانس کې پېشتا نو په بلال یې مغه پی وسکل. نو حضور پاک ولا دعوت ورکه، لکه زه د خدای پیغمبر ما له الله نبوت را کړی دی، نو ما نه منی ما ومنه کنه چې زه د خدای رسول یم، وی ته د خدای رسول خدای را لېږلی، وی یو ستا مقصد څه دی، وی زما مقصد د خدای پیغام بندگانو ته رسول دی، او د ټولو نه غټ پیغام دا دی چې الله یو دی شریک نه لري بس، او چې ما ته الله کوم حکمونه بیانوي او سره لیږي هغه به خلکو ته ویم، نو پکار دی چې د الله په هغه احکاماتو خلق عمل وکړي. وی یا رب معلومیږي دا ته رښتونه یې، ځکه د ما د چیلی نه دونه پی دی وسکل، دا ولې وی دا د پیغمبر معجزه یې، پیغمبر له خدای یو طاقت ورکړي چې هغه د عقل نه اوچتی. نو دا بلال خدای مسلمان که په هغه ځای حضور پاک وته بلال ګوره چاته غږ مکه و د اسلام، او دل ترازا
مونږ به روزانه دلته ناست یو، نو تا ته چې ما ته الله کم شریعت او کم دین خی، نو زه به تا ته لږ لږ ښه خیما. هغه وی ډیره ښه ده، او چا ته غږ ځکه مه کوه چې لومبی وخت دی. نو زه زما خو هم یو خاندان سره تعلق دی، او د ابوبکرم، او ته خو پردی غلام یې، بیا به ښه ده له تکلیف درکوي. نو چې د کور ته ګډه چیلې بوتلې، نو په ټولو ګډو چیلو کې خدای پاک برکت پیدا کړو. نو هغه خپل چې کم مولا و هغه ورته وی، بلاله نن دې دا ګډه چیلې کم ځای سرولې دي؟ داسې ده لکه چې ښه ګیا دې مونږ دي، ځکه نن دې ګډه چیلې ټولې سربېره غلې دي. او دې یوه چې کمه لنګه وه هغې کې نن پیم ډېر دي، بیا هم دقه ځای ګډه چیلې سره وه، دا دې ډېر ښه ځای موندلې دي. نو دو سار لبیال تا گڑ چیلے بوتلے، نو بیا بیل تا سرولے پر رسول اللہ مبارک، او پا حضرت ابو بکر صدیق بے پیسکل او پا خپل بے مسکل سور وزی پر لپسے بالتا تو، او خپل مالکان تے خوشحالو کہ دا شکر دے زمونگ دے بلال دے غلام خوڑیر خزے مندلے دے، او ساروی خسار برا ولی، او چے کم لنگر دا غلام دے ڈکم وی نو غطا خوشحالو. لیکن دا حضرت بلال پزلک رو رو دا اللہ دا وحدانیت او دا یووال سوچ پیدا مخکنا پیدا شو ایمان سرا، فاغمین محبت رو رو زیادی گی، او چه سمر دا مکہ کافرانو دا بوتانو عبادت کو دا غین نفرت پیدا کی گی. نیو دل دا بیت اللہ خواہ کی تاوید دا سو قتل سوکنو، نو پا یو بوت الاری اتو کلے خدا غی خدایان آغی با تسجدی کول عبادت پکاو دا پلاری تکلی مردارو توف پتاسو باندے دستاسو دیم لا خلق عبادت کئی، تاسو خلقو دا گمراہی ذریعہ دا پخپلو لاسم خلق تراشیو جوڑی، او بیادن بچیو زامن غواری، او بیادن مال او دولت غواری، او سجدی در تکی نو چاولی دا دو چلالی پا بوتانو اوتو کلے، نو دیکھو کوئی نشو کو چاہ سی کو، نو آگا خبر خورشوا ابو جہل رزیل تا خبر اور سیدہ اخواخیم دقا وقت در رسول اللہ مبارک دشمنی شورو شوی وا، نو آگا راگے دادا دے مالک لا عبداللہ ابن جدعان لا و تیوی دادا کل ندے دا خپل خدایان لا تو منات پریخی دی، وی ما پریخی دی وی آو وی دا سوے اس بسلو خان دا لا تاو دا منات تا دے خپلو خدایانو پنم خیرات ما پریخی دی وی او پریخی دی وی اگورا دا خبر مکاوا عمر ابن حشام دا ابو جہل نمو دا خبر مکاوا زما پزلکی خدا لا تاو دا منات او دا عزا دیر وی قدر دی اس بسلو خان ران ولم او خیرات بیکم وی ناغ حبشی غلام دی اگا دی مسلمان کرے دے اگا دی دا پیغمبر عقیب و تبیدی ناوے صحابی بے و تبی ادی صحابی کرے دے او دا محمد مرگرے کرے دے صلی اللہ علیہ وسلم معلومی گی دا چھے تیم پٹ مرگرے خوط غگ نکے او غلام دستا غلام بستانا بغیر تپلار نکدین سنگ پری دی او زمان پا خدایانو دے غلام دے حبشی لاری تو کلی دی وی خواہ وی زبو سرنن کوئی شما نو بلال رشتیا لو آیا باس دا غزل کے دا اللہ مینہ ننہوتے ہو دا غزل کے دا اللہ محبت ننہوتے ہو وے بالکل مکڑی دی ولی وے دا خدایا ندی دا دا کانی مورتی دی دا خوبوتان دی رب زما یاو دے شرک نلری اگر رب کہ زما استاسو دا طول خالق و مالک او دا دی بوتان او دا دی کائنات و خالق و مالک او زمان جند او زمان مرد دا چا پلاس کے دیں اقا زما رب دے او هو احد ان اگر یو دی اکتا دے اگر شریک نلری نی ذات کے شریشتا چی دو خدایان دی او ندا اللہ پشان کارو نسو کولی شی بچی خو خدای ورکی عزت خو اللہ ورکی بادشاہ خدا غا پلاس کے دا او دا خدای چی کم صفات تی غم دا بل جانشتا دا خدای پشان علم او دا دا بوتان و متان و دا بل جانشتا وی خواہ بس راگی ریکو وی وو غریب دا قزین پا دا والاو تکول شوروش او دا سی والاو تکول شوروش پا دے غریب باندے چی سیب تاریخ گورنو حیران بشے دسترگو نبا دی دا اوخ کو پا دے وینے بیگی امیہ راغے و بوئے تتا وی مال راکہ دے بز سم کم تے نشی بھمولے وی ہاں زستاشو اغب بوتاو سچل بے و سرو کو پا شگو بے سم لاؤ پا گرم و شگو او دا مکی شگے دا مارونو تاسو ندلی دی مالی دلی دی چی پا دی غرمت دول سو یو بجا کری سپلیتم دا مکی شگی را دن نشوے نو پا خپا بدل پولے جوڑے
او چه دا مکی پا روڑ بانده او پا زمکا بانده دی پا دی گرم وقت که پکی خودا نخبا بدل تناکه کی دوم را سخت گرمی دا مکی انتهایی گرم وطن دی و گرم علاقه دا نو دی غریب بی بوتا پشگو بی سملاو او پا سینا بی ولد تیگه که خوده او ما شمانو دا مشغولا شیط خود جوڑ شو لو بے بے کولی لکا سنگا چے والو پا گوڑاو پا گوڑے گے باندے لو بے کہیں او ما شومان چے او شے جوڑائی او بیا ماتی را ماتی او خنداو پورے کہیں دک کرنگی ما شومانو با بوتاو چابو والا مرے کے غریب لپڑے واچا اور آخ کا بیزان پسی دا مکی پا پسو کے او چابا چوکی را واغشتے او دے بے وو اس غلو بے او چا با تیگی را واقعیتی و پسی نبی و تکی خوده او قسم دی حضرت بلال وی وی یو وقتی دالیمانو دا ظلم مکن چی غوی علال کلی وی آغوا نو داغی سرمن او خورکلا او زی پکی بنکلا موغا سرمن را ماین دا پاس او گندل او ای دا سی ظلم هم ظالمانو ما سر کلی دی چی دا اسپن زغر و زغر دا اسپن دا کلو کمی سی دے جنگ کے خلق استعمالی چی پا تور پی سر را نشی نوی اغا زغر بے پا نور گرم اکلا چی خبا گرم شنو دا ما وجود تا بے روا چو نو زبے تناک اکلا بے دوم را ظلم دے ظالمانو ما سر کاو او ما تا بے وی چی دا خدا ظالمان دا احد حد دے پریدا او دا لات زمان دا خدایانو نمو اخلا زو زارا چی کم خدایانو لات و منات و عزا وی ما بابو جہل تاوی چی اے عمر ابن حشام زمان دے دا اللہ پا ذات قسمی چی زمان پا خلو او زمان پا ذلک دا لات و دا منات و دا عزا نم نرازی زما پزل کے دا اللہ نم پروتے او زما پزل دا اللہ نم رازی زما رونو پا کم لوخ کی چکم شی پروتے نو آغت ساسی دا قانون دے دا غوالو دا لوخی نبا غوالی ساسی او دا شاتو دا لوخی نبا شات ساسی او دا عبو دا لوخی دا چتا شات ندی بیدلی دا غوالو دا لوخی نبا چتا شات ندی بیدلی کلو اینا این ترشاو چکم لوخی کی کم شی دے غبت ساسی گی او کدا گندگی او دا غلو لوخی وی نو غلبت ساسی گی نو دا بلال زلطا دا ایمان شات او دا ایمان غوالی ورننو دیو نو دا جب نمو مقا شیرو دیو دا زمان بعض خلق چھے گڑے وڑے وئی دا دوی زلکے گن پروت تے اسے زانتا وی مسلمان چھے زمسلمان وائی پا خلے لکے دے گن پروت تے دا خلے نبا دے گن رہو دی دا نگوری پا میدہ کی چھے دے پودینہ پراتائی او تا گرمیو کے دے پودینی بوئی برر رہو دی او کپا میدہ کی دے کوکا کولا یا پیپسی یا سیونا پروت تے او گرمی دے او کدا غی بوئی برو دی او کا غوخ دے خدا گڑ خوللی او اگر دے میں او کنو اغا بوئی بدن رو دی او کا پیاز او اوگ دے خوللی اگر میں دے او کدا پیاز او دے اوگی گرمی برو دی دا قانون نو چے دن نکم شے پروت تے پا خلے باغا رو دی دا چے سوک لگیا دی دا خلے نے اسلام خلاف خبری رو دی او دا دین خلاف خبر روزی او دا پیغمبر خلاف خبر روزی او دا شریعت خلاف خبر روزی دا دا پزلک دن نا گن پروتے گن دے چاہ گرمیو کی دا گرمی دنو گن بتے روزی او چاہ دا چاہ دا خلینا ذکر روزی لا الہ الا اللہ او درود شریف روزی او دا چاہ دا خلینا دا خدا و دا رسول صفت روزی او دا چاہ دا خلینا دا علماء او دا قرآن او دا دیندار و خلق صفت روزی معلومی گی دا چاہ پزلک دا ایمان پروتے و دا پیغمبر و دا خدا مینہ پرانا اللہ زمان پر لکے دغشے پیدا کی نو بلال و تسوی زمان دے دا اللہ پر ذات قسمی عمر ابن حشام یعنی ابو جہلا کہ زمان دا زلنا و زمان دا خلینا ستا دا بوتان و نم نروزی دا اللہ نم روزی احد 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 دا نم تی روزی او غیب را گیر کا وحبے او یو لوبا یو مسخریتی جوڑا کڑے وا او دے کسو کے بیز غلو او دب پاگے کم چغوالا اللہ احد اللہ احد اللہ احد زمان اللہ یکتا دے اگا زدویم شریک او مرگرے او مثل نلر نی اوزال پلا را باندے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ را روانو او پدلا نخری شروع بے او میا والار دے او دا نخری پی شروع دی او غلامان او دا ٹولے وی نو حضرت ابو بکر ورنز دے شرح ہمیں پر آگے چیوی قتل دے سرگو نا اوخ کیو بیدلے وی اے دا خدے ظالم امیہ ولی ظلم کے دیم دے دے بے کس سر ولی ظلم کے پا دے مظلوم دا زیادے ولی کے دے غریب بائیں زیادے ولی کے دے خوئی اس سوک پا دے مکہ کی نشتا نو ولی ظلم کے
ویدا تا خراب کرے دے، ستا محمد خراب کرے دے صلی اللہ علیہ وسلم، نو تے سم کا ناگوی خراب کرے دے تے سم کا، وی با ٹک دا ما لے را کا زبے سم کا ما، وی باز ویلا پا دسے کے دے خدا کار روزگارم ندے بگارم ندے داگا چگے وی احد احد تاسو خراب کا ہیں وی اخلا، وی پسو خرسے وی پسو اہل وی پسو خرسے وی پا درے اوقیے باندے سرو زرو سلویخ در ہم یو اوقیے وی راکا پیسے والا ورک لدے او غلامی تے واغشتو نو او تسوی امیا اے وی کپا یو اوقیے دے غشتن امی درکاو گران دے واغش پدری پا یو میم درکاو حضرت ابو بکر وی چی پس سل دے خرصو قسم پا خدا بیا میم اغش پدری دا ما تا معلوم دے چی دا سوک دے شکل تا مگورا رنگ تا مگورا دا دا ظلما تا معلوم دے رلے دا سروزر دی دا سروزر قلبو قلب زہبن دا سروزر زلد دے دے تا مگورا چی رنگ تور دے زلکی اللہ پروت دے زلکی ایمان پروت دے چی پسل اوقی دے خرصو ما غشتا او چی سنگی واغشتا نو حضرت بلال و تسوی اخو دل دے دلیو غریب داغ وجود خو داغ داغو او پولے پولےو اور تس او دا چا پمینا کے دا اللہ پمینا کے وی ابو بکر چا لدے غشتیم زان لدے غشتیم کا اللہ لدے غشتیم کہ زان لدے غشتیم نما تا کار خوایا چی دا لکوم گڑی را باندے سرے چیلے را باندے سرے دیالی را باندے کے چی سکے نما تا وای چی دا لکوم او کہ اللہ لدے غشتیم نو ابو بکر ماو خود سر پریدا ما پرید اخپل خدای تا چی زب پیشم او دا ما خدای پویشی زس اللہ اخپل تاو جالم او زخپل خدای رازی کما وی نا بلال ما زان لنے غشتے ما اللہ لا غشتے انت حر لی وجہ اللہ زد خدای پا نو مزادی نو چی راغی رسول اللہ مبارک تا حضرت بلال علوی تا ابو بکر ورطا علوی وی بلال میں پا باید امینا واغشتا حضور پاک ورطا سوی وی ابو بکر ما پا کزان سر شریک کا اشریک نی فی ہے ما پا کز شریک کا چی بلال ستائی نیم و نیم زمائی اللہ اکبر دا یو مخی ستائی او دا بل مخی زمائی دا نیم لاستا یو لاستور ستائی او دا بل زمائی وی ند اللہ رسول اخو ما ازاد کردی ما مکمل ازاد کا حضور پاک سوئی وی بلال ابو بکر سیدنا و اعتق سیدنا ابو بکر زمون سردار دے سردار او زمون سردار ازاد کردی دی بلال تے سردار ہوئے ابو بکر سیدنا زمون سردار دے و اعتق سیدنا او زمون سردار ازاد کردی دمارونو مکم و کرمک اقبل جن تیراو باس ازاد شو لگیا دے اقبل مسلمانی اقبل اللہ اقبل رب یادی اللہ احد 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 او دا اللہ نم اخلی خوشحال شو ازادی میں لوشوا باہر کے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ شریف تے ہجرتوں کو دیم لار مدینہ منورے مدینہ منورہ کے اسے دا او یو انسواری سرول رسول اللہ مبارک رور ولی جو لکلا او چھے بیا پا مدینہ منورہ کے میٹنگ کے دا منظر پارا چھے بدی منز دا یو آواز پکار دے چھے مسجد نبوی کالا جوڑ شو دین مخ کی اذان نوے لکے دا نو میٹنگو شو نو حضور پاک ماس خوتن صحابہ را گون کل یرا دی منزل خلق را گوارو دی سر سو کو مشورہ شروع وا یو کس وی سیب تلے بٹنگو دا منزل پا وقت کے وی ندا خبر میں خواہ ندا تلے خود عیسائیانو نخدا نو منگ پا دین کے و بیا پا ذکے دا عیسائیانو شعار لدخل نورکو بلوے سیب خکر باندے با پوکے واؤ نو خلق برا گنڈے گے وینا دا خو یہودیان بوک خکر کی پوکے وائیں نو مونگ پا دے خپل اہم عبادت کی دا یہودیانو نخ نرادن نکو بلوے اور با بلو چکل خلق لوگی ہوئی نی نو را گنڈے گے با یروی اور لخود مجوسیان تعظیم ورکی نو دے اہم عبادت کی دا مجوسیانو نخم نرادن نکو نو فیصلہ پا دیشوا چی حضور پاک مبارک ہوئے وی بس آواز بکو چی اسولا تو جامعاتون خدای مو بخوا وقت دا منزل او منزل را زید آواز بکو پا دی فیصلہ وشوا چی کلا حضور پاکم کور تلالو صحابم لالن نو صحابو خوبو نولی دا
نیو صحابی دی حضرت عبداللہ ابن زید ابن عبد ربی مشہور صحابی دی نو دا خوب بولی وی بازار کی روانم یو سڑی سر ٹلے دا ٹنگئی ہے دا سے وہاں سارا دا وی ما وطوی چی دا ٹلے خرسینا اتبی او حازا وی ما تی ما تفعلو بیہی تپی سکے وی میں چی منگ با پی خلق منزل را غوارو خوب دین ٹنگو بے وی اگر آتوی چی او خشی دتا نخیم ما وی او خایا ودا بانگی را تو خوا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر خشی والی دے مانے سونا مزیدار دا اللہ دیر لوی دے دبانگ دیر اخکل مانا اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ ذرا دی خبری گوئی ورکم چھے اللہ یو دے شرک نلد معبود برحق بل نشتر بیاوی اشہد ان محمد رسول اللہ ذرا دی خبری دا زلن تصدیق قوم او گوئی ورکوما چھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول دے او اللہ لے گلے دی پا دین بیاوی حی علی الصلاة حی علی الصلاة خدا مبخا مانزتا متوجہ شے مندرا شے حی علی الفلاح حی علی الفلاح خدا مبخا نیکے طرف تا متوجہ شے او کامیابے تا متوجہ شے او کامیابے لنا شے بیاوی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ دیر لوے دے اللہ دیر لوے دے لا الہ الا اللہ او بالمعبود برحق نشتا سوا دا اللہ نا اللہ یعود وی چی دا بانگی را تو خو نوی بیا آغا سلیماتے وی چود رے گا جو بل شیم در تخیم نوی قامتے را تو خو وی چی مخ کی دا بانگ وایا چی خلق را بلی او چی خلق جماعت تراشی و بیا امام ادری گی نو بیا دا اقامت تاو دا صحابی وی چی کل را بیخ شما نو ما وی چی دا خو میرے خکول خوب بولید نو نیغ راغی پا مند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی دا اللہ رسول ما خدا سے خوب بولید نو حضور پاک پہ انہا لرؤیا حق انشاءاللہ کدا خدا خو خیدہ رشتوں نے خوب دے نو خوب زمان طالبان وی وی دا شریع دلیل نی دا پیغمبر اگر دلیل نی خو رسول اللہ مبارک تصدیق ہو دا پیغمبر تصدیق دلیل نی نو گورا خوب چالی دلیو عبداللہ ابن زید ابن عبد ربی ہی اگر خوب لیدے لیکن رسول قسمت باندے دا چالی کلیو اللہ اکبر دا حضرت بلال وی عبداللہ ابن زید دا سیوکا چی بلال تیواز کے ورا شوی قم معا بلال دا سرود رے گا فَأَلْقِ عَلَيْهِمَا رَأَيْتَ تا چی کم خوب لی دی غدتا وایا فَلْيُنَادِ بِهِ دی با بانگ ہوئی چی غبا پی دی ہوئی فَإِنَّهُ أَنْدَى صَوْتًا مِنْكَ دا دا آواز تانا اچت تے او خشتخ کل آواز دے دے نو چے کم خوب اگر صحابی لی دلی و عبداللہ ابن زید ابن عبد ربی ہی نو آگا با یو جملہ بلال تاوے او بلال دیر پا خشتا آواز دو لنبے بانگ پا دا حضور پاک پا امت کے دا بانگ مخ کی امتونوں کے نو لنبے بانگ چے کلا دا اللہ دا طرف نو مقرر شو مسجد نو بی جوڑ شو نو لنبے بانگ چاہوئے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آوازیم خشتاو نو چے بانگے ہوئے حضرت عمر شادر زان پس راکھاو پا منڈا جماعت ترا روان دے وی دا اللہ رسول قسم دے دا غصے خوب معاملی دلے دے دا چے سنگ دو ہوئے سوار لسو صحابو پا دا خشپا دا یو شان خوب لی دلے حضرت بلال نو لی دلے نور صحابو لی دلے او بانگے پا دو ہوئے دیکھ الوی فیدہ دا چی دا ازان دا تقدیر او دا قسمت دا بلال پا نمو کہ دلی دلی انو بیا خوبا خلقوئے لکا دو لی دنو زکی بانگوئے کنا ند ندی لی دلی نورو خلقوئے دو لیکن اللہ دا پا قسمت لکلے وا چی دا رسول اللہ مبارک بامخی با بانگ دے ہوئے نو دا حضور پاک صحابی دے او مستقل بے دا پیغمبر علیہ السلام سر بانگونوئے او دا سے خشتا آواز والا خنے ور کڑیو دمرا خوبصورت آواز او دمرا لڑ آواز والا خدای ورکڑیو چی کل با رسول اللہ مبارک پا دی محراب کے ناس تو یا با محراب کو خیر اگا وقتی نو دا سی عام صفونو او ناس باو او دبا بانگوی نو رسول اللہ مبارک بوتا مسکی مسکی کی دا او خون او اے تاریخ لکلی زمارونو زان در تنوی ما چی بانگ بیوی اگا زمانہ کی دا دا مخ پردہ نو دا خزو دا لاسونو دا لیچو اولان دے دا خو پردنو نو چی بانگ بیوی نو زنانا براتلیو دا بلال دا بانگ تماشا بے کولے
او ما شومان براتل او وتب ولاړو چې د بانک شروع کړ دومره خپل आवाज او مزیدار. او رسول الله مبارک یو ځل فرمایلیم دی یرا وی ګوره بانک د حبشه د خلکو دی بانک د حبشه والا وای ډیر خشته او خپل مزیدار आवाज. بیا وسره حضور پاک مبارک روسی او بل صحابي مرګره کړی دی عبد الله ابن ام مکتوم رضی الله عنه پستر ګنا بینا نو آیا وسره مرګره کا نو لومبه بانگ به دو بانگونه بسار وی لیکه دل خصوصا پر رمضان کې نو یو به حضرت بلال وی او بل به عبد الله ابن ام مکتوم رضی الله تعالی عنہ وی او یواز په مدینه کې نه په سفر کې بم حضرت بلال اذان وی یو ځل په سفر کې د مازیګر وخت ترمذی شریف کې حدیث دی نو بلال پاسې ده نو بانګ یې ویني حضور پاک دې ابرد لک صبر کا چې موسم یخ یخوالی پور انتظار وکا نو بیا دی پاسې دو بیا و دی ابرد نو بیا پاسې دو ابرد صبر وکا لگ انتظار وکا چې یخوالی راشی صحابو ی حتی را اینا فی التلول وی دا سے حال راغی چی دا وڑو غنڈو سوری منگ اولی دا نو بیا و تاو اس بانگو آئے او زمان رونو کل بیسا چل کاؤ اللہ اکبر چی بانگ بیوی حضور پاک با کور کیو او جمع با تیار شوا نو دی با ورغیو دا رسول اللہ مبارک دروازہ کی بیو درے دا او سو بیوی السلات یا رسول اللہ السلات یا رسول اللہ دا خدای رسول منزل رازا یا رسول مبارک دی کہ دا دوالو جہان و مبارک سردار لاواز ورکی چی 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 اغا سمرا فمانزم مین او دا پیغمبر مبارک اغل آواز ورکی السلات یا رسول اللہ السلات یا رسول اللہ او یو ظل حضور پاک وقت خوڑا اڈوکی پلاس کے واہ واہ او حضرت بلال ورغی او نیم اغواخ خولے و نیم پاتے ہو او آواز ورکا السلات یا رسول اللہ السلات یا رسول اللہ دا خود رسول من درازا نو حضور پاک غاڈو کے خودا او مسکیشو ما لہو تربت یمینو سشوی دے بلال لاس دے پا خورو کا کلچا ڈوڑے ندی ویستو خوراک نہ دی وستو مسکیشو خوشتبی وکلا دی وتاو نوی کہ بلال صبر کوا مو چغه ما کوا وازونا دخلا ډوډه خو صبر کوا دروزم کنا نا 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 ما له یو زلو ما له یو روایت کرا دی تربت جبینه اور دی تند دی په خور ک کلشا سشی وی دی تا ډوډه خرو تعالی आवाज ورک زر رسول الله مبارک وروت په یو سفر کې حضور پاک مبارک روان دی او د شپې دی اخیری وخت کې اوځه کې دما وکړه چې دما وکړه نو یې سار مانځل به مسوک پاسای نو مؤذن خو بلال دی وی انا ز دا انا لفظ د خدای نه خو وی انا وی د الله رسول تاسو ټول د چې زبم پاسو نو بلال لګیو صحابه مو د شو حضور پاک مو د شو نو حضرت بلال منس کو نو چی پیشمنی تا سبا تا لگ وقت پاتے شو و دا اوخ کی جاوا واغی تے ڈڑا ہوا نا او سبا تے قتل چی سبا رو کی جی نو حضور پاک با پاسو بانگ باوے ما نو دی باو دسنو کی منز باو کو ناگا نستر یہ ورل خودش دی مدشو حضور پاک مدرے و صحابہ مدرے نور راو خاتو زلبا دا حضور پاک بیدارو پستر کی خودی دی نور خو پستر کو کاری پڑکو نخ کاری جس نور رو خط رسول اللہ مبارک نور تو دون شو فوراً بلال تو یا بلال اینا ما قلتا بلال تا چیوی زبت پاسو ما سشو آقا خبر دی نور رو خطو مندران اللہ قضا شو حضرت بلال و تزوی ویدہ اللہ رسول کم ذات کی تال خوب روست و مال امراوز کم خدای جی تو دکڑی نو سیمو دکڑا ما دیکھے دا اللہ حکمتی بعد کار قصدن اللہ کئی سو کہ خلق و تدا چلو خی کسو او دو پاتے شو نو خپکے گا ما او زان لب اخپل اسباب برا برے زان تا پٹیم گڑے او دراوا یا زان تا دا سشے دے موبیل کی دا ٹنگ ٹنگی او دراوا خد بچو تا ہوا ہے چی ما پاس ہوا و انسان دے کٹول او دو پاتے شو او نور خطونا پس را پاسے دے نور مخورا من نام عنی صلات او نسیہا فلیصلیها اذا ذکرها او استيقظ چکل و ترامون را یاد شو او دشویو او یاد تیرو چکل و ترا یاد شی او کل را بیدار شو نو وقت مکروحانا پس بل نور روایتو کہ وقت مکروحا کے منس کول من دی
پنو روایت تو کشتا نو دا یو حدیث دبل د پاره استثناء راځي نو چې وخت مکروه دی ختم شي نو خیر دی خپل مونږ دیو کا دا اللہ صحابہ و تو امت دیو طریقہ خودلا نو پاسے دا نو رسول اللہ مبارکو فرمائل وی دل تا شیطان دی خپ دے علاقہ کی زی چیزو زی چیزو را دے زینا نو بل دے تا لارل نو ال تا کی بیاو دا سنا اکرل او حضور پاک منزو کو صحابہ امور سر منزو کو گورا دا پیغمبر ہر وقت لگیا دے خادم دے او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نجودا کی گی نا اور سر روان دے او جہادون ہم کئی زبردست غزوہ بدر کے شریک تے باقاعدہ حالانکہ دا غریب اسم نشتا ڈانگ دے و سر دا کجوری تورم و سر نشتا او شلے دلو جامو کے یو پرتوک پدے بے یو سادر لنکڑے او باقی بسنو نو جنگ بدر کے آغا امینو آغا خبیس دا آغا واقعی برا تا چتا بل دے بل وقوم انشاءاللہ العزیز اچھے پا مکہ کے بے پدن خرے کولے نو آغا امیہ اولی دا نو بارے چغکڑے ادرے دا لا نجو تو ان نجاو امیہ اے خلقہ گوری کدا امیہ آغا دے او کنن بچ شو کنا بس مرما لمی چوی نن خودی خودی گیر کردے دے خو کدے نن بچ شو کنا تو خو پا ما نخری کردی دی ظالم بس مرم مرم پختانوی کنا لبا میوچو بس مر بشم نو چاواتاوی کم دے وی آگا دے نو صحابہ اور پسیش نو چی صحابہ اور پسیشو ودا امیہ را لان دے کن نو دسر زوے و زوے او سر پا اوخ باندشاہ تا سورو نو چا پسر راشی کنا نو بیا زوے نا پیجے نی صحابہ اور پسیری نو دا چلو کو چخ پیر او چتا کلو زوی تے علم کلو لان دے غردو مطلب اے دا چے ما اوخ لکس پک شی چے او تختی منڈا تیز کی او بل دا صحابہ بہ میں پزوی شی نو دا بتے بچ شما صحابہ اے زوی وا گئے ولا مردار کو دا پسی شو ما عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ سره تعلق اگر تے عبد الرحمن بچ میں کا وی دا اوخ نہ ٹوپ کا دا اوخ نہ ٹوپ کنا عبد الرحمن ابن عوف بزان ورواچ صحابہ وے میدان جنگ کی تامن نشی ورکول پاسے گاتے دخو بلال سر ظلم نہ کڑی تایر دی کہ بلال باندے بدن نخرے کول اس کو خدا دمون گتو لرا استے دے اس کافر دے فریدو اے چتا عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ وے نا ما امن وے نا امن جنگ میدان کے نشی ورکول پاسے گاتے اتے نہ پاسے دے ما امن ورک دے حضور پاک لبو زما اغیوی دا بلال اغا چغی دا منسترگو کے لکی پرتی دی بلال نا چی دکم بین بیولی دی دی من پریدو بلال سر چی دکم ظلمو نا کڑی دی دا دا لنا وی دا لکی وی لکی دا غین من پریدو بس یو صحابی دے لک درونو دا امیا وی اغا تور راواغش تو پا دا خیٹا کے والا لاندن اوالا او مردار ایک جنگ بدر کے شریک تھے احد کے شریک تھے پٹولو جہادونو کے زمارونو شریک تھے او دا رسول اللہ مبارک سائے مؤذن او دا حضور پاک نا زمارونو جدا کی گئے نا بہر ہے حالات ریر دیکھو یو مختصر دتا ہوئے ما حضور پاک مبارک چکل معراج تتلے ہو او دا معراج نا واپس را گئے نو دے بلال تا وی بلالا وی دا سی او عمر لاتا و خواہے کنا کہ تا پیڑیر پر امیدے وی زکا کہ زب پا جنت کی روان استاد پیزار کشار میں مخ کے ورے دا وی دا اللہ رسول زما خدا سی سامل نشتا و یو کار کوما کہ زب کلا مو دس حکم نو دو رکاتا نفل کوم تحییت الوضو و تا حضور پاک وی دا وجن زما رونو کل کلا او دسو کے او مکروح وقت نی دو رکاتا نفل کوے او کدا سے وقتو چھ جمع تیارا و خیر دی بیا پری خو دیش یا دا سے وقتو چھ تا سنت پا کدا مسبقین کے وقت لگ دے نو خیر دے اگر دا مسبقین سنتم دا غیب پزے بیا ادری او کمو قد سروا او دست دے او کیا دے غسلو کا دو رکاتا نفل کوا دا دیر دوی دا برکت شیرے خود پاک بدل جنت درکے جنت حضور پاک وی زخپل زان نمخ کے مستا دا پیزار کشار ہو رہے دا نو طالبان وی کہ دا پیغمبر نمخ کے ویلے شو علاکہ وی خادم مخ کے منڈے ہوئے دروازہ کلاوی یو زان برابر ہیں یا وشوا دویم یا وزل وطا حضور پاک خاندل وی بلالا وی ما پا جنت کستا خزلی دے دا خوش طبی بے وصر کولا وی جنت کے یا ولا وڑی رخشتا وی جنے وحورا او اغی بعد اغی ولینا او پمخو با چولے
نو چھے اوبے واچو لے نا غوبا بلا کدھا ملغلر ہوتے لاندے پریواتے دے نو ما دا جبریل نا تپوسو کدھا سوکتا پی اخپلتے تپوسو کا نو ال تک خدا رشتا دی دنیا کے دا خضو سر خبرے اخو دا جنت حالات تی نو اماتے تپوسو کتا سوکے او دا محل دیر قیمتی دی دا دا چاہدے ویدستا یا امتی ما او دا اغپ انتظار شپے اڑو مرانو او دا محل دا غدے دا ما سوک امتی رے ستا صحابی دے دا ما سوک صحابی دے وی بلال ابن رباح حضرت بلال سمرا لویا خبرہ او یو ظل یو صحابی راغی حضور پاک تا وی دا ما لور پیغل دا اللہ رسول چالے ورکا وی بلال چرتا تلینے اگا واپس دارنا دیکھو مسافر دے غریب سی نشتا نو بیار آگی وی زمان لور پیغلا دا خدای رسولا چالے ورکا وی بلال چتا تلے اپا دریم دل بیا آگا گونا کا بیالا بیار آگی وی دا اللہ رسولا لور میں پیغلا دا او چالے ورکا وی تے گورا بلال چرتا تلے بلال لولے نورکے وی قسم دو چی بلال جنتی دینو جنتی لور ولی لورکے نو ور پنی کیا اکلاوات نو یو دل حضور پاک لالو نو آواز یو کنو دا کور کی بی بی و بلال نو نو بی بی والا آواز ور کد اللہ رسول سوکے وی دا پلان کیم دا اللہ رسول پلان کیم وی بلال سشو وی خبارو تے دی پتہ نہ لگی نو حضور پاک اگا خد تیوی وی دا سے معلومی گی لکا چی غصہ جوڑتا لے دی او تم لکا چی غصہ ہم غصہ دی او تم لکا چی غصہ دے خدی غگو نکر نا خدی و تبیہ وی یہ روی بس یو خبر باندے غصر آزی چکینی وی رسول اللہ مبارک داوی لی دی چکینی نو رسول اللہ مبارک داوی لی دی نو دا ٹولی خبری دی رشتیا کئی خوچی سو خبر ای نو تا یاد ای نو زخستا خبر منم خوچی تسوی اگا منم خوچی سو خبر ای نو مالا بزر مخوی وی رسول اللہ مبارک داوی لی دی رسول اللہ مبارک داوی لی دی حضور پاک و دست سوی وی بلال چی سوی رشتیا وی دی دروغ نو نا رشتو نی دی دروغ نو دا ٹک شریعت او اسلام او پیغمبر دیر انصاف والا دین دیر انصاف پیغمبر منگتا خی چک غلام دی و درنگ نتورم دی و سردار دی ابو جہل عطبہ و شیبہ و ابو لہب کدہ مکے سرداران دی اور دیر لیغ مال داران دی کچھ ایمان پا کی نشتا دا ٹول یوزے کا قسم پا خودے کدہ بلال دخوی دولی تم دخوی پا نزل سی سلمان دی فارسو بلال دی حبشو سحیب ازروم دی خاک مکہ ابو جہل انچ بلعجب سلمان دا حبشے سلمان دا فارس بلال دا حبشی و صحیب دا روم او دا مکی دا خور نابو جہل پیدا دے او غورو دیو گو پا لکونو پا کرونو پا کربو نابو جہلا مالداران یوزے کا جیمان نشتا قسم پا خدے بلال و بلال دیکھ اللہ خی کہ رنگو نسل نا تقوی غربت نا تقوی ایمان دا پیغمبر او دا اللہ مینہ دانا چی دا غلام دے او سپلے نشتا او پیزاری نشتا نا ایمان دے پکی ایمان دا پیغمبر مینہ دا پکی او دا اللہ مینہ دا پکی اللہ ای زمان دا مارونو دا نصیب ہو کردو لگی خیر واقعاتی اجتے دی نو دیر واقعاتی در تنویم و یو دا تبلا مویم چی مکہ کل فتح شوا او مکہ کی دن نسوم ربوتانو دیتی طول رامات کلد او بیت اللہ صفا کو او گیر چا پیرا پا مطاف کی بوتانو اغیم طول ڈکرے ڈکرے کے وی غرزو نو اس لومبے پا مکہ کے بانگ وی لکی دینا مخ کی مکہ کے بانگ لدے وی لکی دا لومبے دے نو پیغمبر مبارک دیر دے انصاف ہو کر قسم پا خدا دیر انصاف ہو کر دیتے ندی کتلے کہ دا دلوی خاندان دے دا دا رکوٹی دے دا غلام دے زمانی پا خدای قسمی دا خپل غلام دا بچی دا حضرت اسامہ سپیمے پاکی کی پاکی کڑی دی بمرا جیزی قلن بطر چا پاکی کی دا غلام بچی پا دے پینسا ناس دے اسامہ دا غلام زوی دے او پو دے بیدلے و قنے او عائشہ و توی اللہ رسول دیخ واقع جیزی پاکا کم وینا عائشہ دا بز غلامانو سر سکر او غلامان بے ازادول دا خدا مخ کے نا رواج را رواد
او پیغمبر مبارک وی آزاد وی شابه آزاد کے داد خدای بندگان دی آزاد کے چاچے غلام آزاد کو داغان دامون آزاد کستان دامون بخدای دا اور نازاد قسم کے آزاد وی زہار یو قسم شیدی اگی کے آزاد وی قتل خطا وغیرہ مطلب دو چی دا سے خوی رسم ختمو لی نشو لکہ دا ارچا غلامانو جنجال جوڑی دو نو دے لارے ہوتے اختیار مینہ کوئے وی چی سخورے غلام لورکا جسا غندے نو غلام لورکا پا غلامانو کم رحم و کم انصاف پا ما شمانو کم کلے دے او زنانو سر متعلق سر رحم ویلے دے مل سم کلے دے انصاف دین او پیغمبر مبارک دمین شخصیت دا جزے نمون قسم پا خدے دیر سب ہم تپریتی دی نو وی بلال تاواز کے نو دیر آوستا وی بلال اڑن بے بانگ بتوے پا مکہ کی ماشاءاللہ او کم دے باوے نو دا بیت اللہ سر تیوخے جوئے بانگ پہ ہوا ہے نو بلال نچا بیا تا پوسو کوئی استاد ہن تے تیرے دلا یرا وی ماوی چے ندا لنبی بانگ دا بچے تا حضرت ابو بکر باندے ہوئے یا کیدی چے حضور پاکی پخپلے ہوئے یا چے تا پبل صحابی ہوئے لیکن انصاف تو گورا پا بلالے ہوئے اڑے مات نشی او دا بیت اللہ سر تیوخے جو لنبی بانگ پا بیت اللہ کے چے مکفتو شو حضرت بلال ہوئے لیکن چکل رسول اللہ مبارک وفات شنو بس حضرت ابو بکر لراغی و تکین است وی ابو بکر ما تی اجازت راکا ز جہاد لزم ما در رسول اللہ مبارک نوری دلی دی کہ دا کافر و سر جہاد نا بہترین عمل بل نشتا ما لی اجازت راکا ابو بکر وی بلال اڑا میں ولی چوے یو خمیلو چوت کی رسول اللہ مبارک لڑا مجھے تب بانگ وینو ما بعد رسول اللہ مبارک غمینہ با ماتی گی اگا وقت برا یا دی گی یو خواہ میں لو چاو دو پاک پل محبوب باندے او پاک پل دوست سر اللہ نو تب میں بیالو لچے دیو تا سوئی وی ابو بکر خدای لدے غشتیم کزان اللہ کزان لدے غشتیم انو بس بیا بتانا نقوزن در سر بیما او که خدای لدے غشتیم ما پریدا ادھا اللہ دا دین دا پارا دا کافر سر جہادو نو باز علماء خوی اجازت والا ورک جزا راجح قولم دغن نو شام تلا او باز وی چنا منے ک چنا باز نو ده حضرت ابو بکر نہ پاس حضرت عمر للا حضرت عمر تا ویا وی عمر ما تی اجازت را کا جہاد نہ وی ما ده حضور پاک نو ری دلی دی کہ ده اللہ پلار کے ده کافر مقابلہ کی جنگ ایدل دینا بہتر عمل نشتا وی عمر یو خامی پر رسول اللہ پتلو ملا ما تشوا بلخوا ده ابو بکر پر مرگ میں ملا ما تشوا نو تمرا نزی یہ تب بانگ وی ما ده حضور پاک زمانہ رایا دی گی ابو بکر تیم وی رضی اللہ عنہ تا عمر تم وی ابو بکر عمر قسم دی کہ بانگ خوان را گئی مالا بانگ خوان نرا کئی دو چی با بانگ با بے نو پا یو سترگا بے قبلے تا قتل پا بل سترگا بے در رسول اللہ مبارک اغا خشتا او نیازبین او چمکدار مخ تا قتل مالا بانگ خوان نرا کئی با ہر کیف اجازت تیواغشتا و شام تلا دیمش تلا او بیا یو جیبا دا شام چی کل فتشو بیت المقدس دا ہم ہو رہا مادت عمر وید بلال دے علاقہ کی دے رہے والے و یا خود جنگ کی شریک دے جہاد کی شریک دے دا کافر ہو بے رہے والے نو بیت المقدس تے ادرہو وی شابا آغا سے بانگو ہے چی رسول اللہ مبارک تب دے بانگوی نو بیت المقدس کے لنبے بانگ دووی او چی التے بانگوی نو عدت عمر او صحابور تجاڑی ویدن دیر مدہ پس منگتا دا رسول اللہ مبارک دا زمانی یاد تازہ شد و بس تکا نبیلالا بس مدینہ ترازہ وینا مدینہ تنازہ مدینہ دیر خواگا دا دا مدینہ خور دیر خوشبویاں دا مدینہ کی میں محبوب پروتتے دیر خواگا دا خو ما تخپل محبوب یادیگی چی ما با بانگ وید آغا مخ کے انیشتا نمالا مدینہ کی بانگ خوان درا کے او بے بانگا با میں پرے ندے مینت وطو کرانگی نو خوبی اولید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا خوب کی اولید نو حضور پاک وطوئی بلالا دمرا بے وفائی بستے داستا وفا دا ماسر دمرا بے وفائی چیز لالما نو زدی پریخوم او زمان کلی دیم پریخو دا نو مدینہ ترا نو جشن شو پا مدینہ کے
دنیا خلق را لل او خد خبر شو ما شمان خبر شو جنن و بیا دا حضور پاک یاد تازه کی نن و بیا اغا اذان ویلی کی گی چه کم با رسول اللہ مبارک او رید او دا بلال دا مبارک و شندو نبا دا توحید او دا اللہ دا وحدانیت او دا پیغمبر دا رسالت آواز بیا وزی نرالل وی شاب بانگ بوی وی دیلا نیم را گل ما نخپل محبوب گیلہ کرده دا پا خوب کی ما نے گیلہ کرده دا نو دا نخپل محبوب ملاقات لرا گلی بانگ لنیم را گلی ما موجنے نو حضرت حسن و حسین والا را وزن حضرت حسن و حسین ناغیر آلل نو دی خپونا ور تراتو شو کاکا جی ہنگ دا بخپل بانگ باوے ہنگ دا بانگ وے او تاریخ لکی چی زنانا او سوال جوابو نرو لے گل ہنگ دا بدا حضور پاک دور یاد دے دا پیغمبر زبانا با منگتا یاد دے اللہ اکبر نو درے دا تو بانگی شروع اون دا سی بانگی ہوئی چی مدینہ کے او اختر شو اختر جو جشن شو او چی چال اللہ اکبر ہو رہے نو زنانہ کوٹو تاو کر او ما شبہ دلا مرنی او دا خوش آلے دا اس تر کو نو اخ کے روان او ان عجیبہ انداز دے او دے ہوئی بڑی جوش باتے اشہد و اللہ الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ او یو اشہد ان محمد رسول اللہ نو محمد نم نمخ کی لاندر لاندر اپریوت لکہ دا کب اتڑا قید یو تاریخ خلی کری چی سی ورکڑا وفات شو خبل تاریخ لکی چی نبی ہوش شو راجی حمدادا بانگی پورا نکلی شو واپس لال شام تاوی باز دا مانا نکی پاوچی با بانگوی حضور پاک بے دمرا شوق کرا گئے جی کلا بے مات آوازو کو بخ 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 یا بیلا واہ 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 اگا آواز با مالا سوک رکھے مجھے با بانگوی نو سے بہت ریتا مجھے با دروازہ کے آوازو کو الصلاة یا رسول اللہ الصلاة یا رسول اللہ اللہ رسول مزدر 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 سے بہت سا آواز چاہتا کو صحابوں کے دے حضور پاک مینہ وا جذبہ وا اللہ ادھا مینہ جذبہ پر ممکی پیدا ہے خیر میں آئے واپس لان راجح قول دا دے چھے شام تا واپس لان اور شام کے بھی آپ 20 ہجرے کے دے وہ فتح شوے دے اسو کوئی چی باب صغیر و توئی پا دمشق کے لتا دفن دے ایو تاریخ ہوئی چینا پا اردن کے دفن دے عمان کے او چی کالا مڑ کے دے نو خدا و تناس تا دا وا حزنا خدا و تجاری آہا وا حزن اے غمونو ترنگنا تور دی خمینہ دی رد محبت دی رد نو دیو تا سوائی خدیتا وا حزنا موایا دا موایا چی اوہو غما وا فرحا دوایا ولی غدن نلق الاحبا محمدا وحزبا ما تا دا موایا غما وقت مالا خوشحالی دا بلو دوستانو سر ملاقات کی گی التر دوستانو ملاقات لزم او چا لزم محمد مصطفیٰ لاؤ دا غمر گرو لروانی بلی خوش آلی زمارو اسلام مگت دایا و نخبر خیدا ایک غلام ام دی و سردار دی چیمان پکیوی او دا اللہ و دا رسول مینا پکیوی کبی کس دی و کبی سوک دی او اٹھلے دلو سپلو والا دے او پردے غلام دے او چھ ایمان پکے دے نو دا سر تاج دے دا سروزر دے اللہ در ارخواہ دے
او گڑیر مالدار دے او بیدینہ دے منافق دے پدلکی دا خود و رسول مینا نشتا دا جہنم خشاک دے اللہ دے ملکی دا اللہ و رسول مینا پیدا کر نو مشور صحابی دے موازین دا حضور پاک او پدے محرم کے وفات شو ما مناسب گرنلا کہ دا آغا مطالقی سو خبر در توقم اللہ پاک دے زمان پدلوں کے صحابوں مینا پیدا کی او اللہ پاک دے زمان جن دا مرک دا صحابوں پر نقش قدم نصیب گردو لکے او باغ یہ بہترین عمل دے رونو چاہتا بل وقت بانگ متعلق خبر در توقم دعاو کے